الله علیه وسلم چې کله مدینه شریفې ته تشریف یوړو هجرت وکړه دواړه راوستلو په یو میز کې نه او ټول رونه شو بس ولی مخکې ایمان نو اوس ایمان راغی مخکې اسلام نو اوس اسلام راغی نو مخکې رورولی نه وه اوس رورولی جوړه شوه او قرآن شریف کې الله فرمایي وکنتم علی شفا حفرة من النار فانقذکم منها وی تاسو غره دوزخ د کندې په غاړه ولاړ وی ولې چې بل مسلمان یو بل سره دشمنی وي او رده سوچ دی چې که په ګوتو راغې وجنمې نو د مسلمان د قتل سوچ هم ګورې قتل دی د مسلمان د قتل پخپخه اراده دم داسې شوی لکه دی چې مړی وکړو عزم ورته په عربی کې وی چې پخه اراده دی د مسلمان د مرګ وکړه داسې شوه لکه چې بس تا دې مړ کړه د قتل ګناه دې وشوه او قاتل به کوم خوا دي دوزخ ته به ځي د دوزخ د کندې په غاړه ولاړ دی خو چې بس ساتي ووته نو بس دې غاړې نه به ورښویدلی وي او نیغ په نیغه به دوزخ ته تللی وي قتل خو خطرناک دی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل وفرمایل وی القاتل والمقتول کلاهما فی النار قاتل او مقتول دواړه به ورته ځي اورخه نو حضور پاک نه صحابه او تپوسو کو الله رسوله دا قاتل خو مونږ ته پته رچې ورته بزي ځکه مړی کړی دی په ما بال المقتول نو مقتول خو وجلې شوی دی ده خو مړی نه دی کړی خو د بل له لاسه مړ شو هغه به ورته ولی ځي حضور پاک وفرمایل وی لأنه کان حریصا علی قتل صاحبه وی دم د ده د مرګ نیت کړی و خو په مخ کې شو دم د هغه د مرګ په ښه اراده کړی وه لکه قص کړی و چې زه وجنم یو یو پسې ګرځېده بل بل پسې ګرځېده یو یو پسې ګرځېده بل بل پسې نو هغه په مخ کې شو دې ویشته نو هغه حقیقي قاتل شو او د قتل سوچ کړی و فکر یې کړی و خو په مخ کې شو نو دواړه به ورته دي قتل ډېر خطرناک شی دی نو الله پاک سچ چلو کو رسول الله مبارک میاست راوس دواړو په ایمان راوړو مسلمانان شو نو د قران د وینا مطابق انما المؤمنون اخوه مسلمان د مسلمان رور دی بس رور ولی جوړ شو الله وی وی د دوزخ په غاړه ولاړ وی ما دا غینا بچ کړي خلاص میں کړي دا غینا الله په احسان کوي پس می خلاص کړي د ایمان پر اور ولې د اسلام پر اور ولے د ایمان پرشتہ د شریعت پرشتہ او د اسلام پرشتہ الله وی الف بین قلوبکم ما ستاسو زړه کی مینا پیدا کړه ستاسو زړه کی میو بل سره محبت پیدا کړه نو مسلمان وی دیتا کې دی ببل مسلمان ته ضرور پر نظر ګوري د دشمن پر نظر باندې ګوري دشمن خو کافر دی دشمن خو یهودی دی دشمن خو عیسائی دی دشمن خو ہندو دی دشمن خو روسی دی دشمن خو هغه دی چې ستا دین او مذهب نه منی ته خو مسلمان یې ټول الحمدلله مسلمانان یو خدای منی یو قرآن منی یو رسول مبارک منی قبر منی خیرت منی جنت منی دوزخ منی دې ته مسلمان وی آمنتو بالله ایمان مجمل او مفصل چې ته ورته وی دا ټول منی بس مسلمان شو چې مسلمان شو نو ستارور شو ہاں که یو سړی دی او اغا دا الله پاک پشان کې گستاخی کوي یاره دې بد ایمان نه وتی دا بیا رور نه دی که یو سړی د پیغمبر پشان کې گستاخی کوي یاره دا ستا رور نه دی ځکه د ایمان رشته ختمه شو که یو سړی د قرآن په حق کې گستاخی کوي یاره د ایمان رشته دې ختمه شوه ستا رور نه دی که یو سړی جنت نه منی دوزخ نه منی فرشتو پسې کنځلې کوي قبر پسې کنځل کوي قبر عذاب نه منی دا د ایمان رشته ختمه شوه ورورولي ختمه شوه لیکن چې الله منی او رسول مبارک په هغه صفتونو منی چې کوم ولا خدای ورکړي او خیرت منی قبر عذاب دا ټول منی خو ستا د اسلام رشته ده وسره الله وایي ستا رور دی نو چې رور دی شو نو ورورولي به کوي دکه دې دله مثال درکم ښه در ورولې رسول الله مبارک چې کله مدینه منورې ته هجرت وکړه نو مدینه شریف انصار او د مکی مهاجرین النبی علیه السلام ادق اعلان وکړه وی تاسو رونه یې یو بل سره بل تکي نشته بغیر در ورولې تاسو مهاجر یې د انصار دي رونه یې یو بل سره او بیا عملی ته وردا چل وکړه چې یو مهاجر ته وی یو انصاری دلته راشه کینه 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 داستار اور داستار اور داستار اور داستار اور او چې چا به زور لگاو چې دا زما بل به زما اے جگړې کولې دین سوار په مهاجرینو یو وې زما بل وې زما نو پیغمبر علی السلام په کې قران دازی واچول
دیت ایمان وای جګړه به کولا حالانکه س ما جیر سره رسول غریبانو سره تشتور لاړل د مکه مکرمه نه تشتو پښلې دل جامو کې خوانان لاړل او د مدین خلکو خزمه کی دي کورې دي جیداد دي پیسې ده غنم دي جوار دي وربشې دي انګور دي کجوري دي مال دي وسره لیکن بیام پی جگڑا کئی ویدا زمارو بلوی زمارو بلوی زمارو رسول اللہ مبارک و ترور ہوئی کن دا مرون دی نو قرآن دازی بیو کچی دا چا براو خطا غلی بیور کن جی ترور ولی میری کی او بلا پکی سوا ویدی یو بلنا بمیراس موڑے آغا وقت دا حکمو مسلمان دا مسلمان رور یو بلنا میراس موڑے نو مواجر سر سوچ غیبتی اوس انصار سر مالو مواجر رو بتی اوڑو اغیو تابیدار تابیدار دا اللہ رسول دیو نوی چی میراس اوڑی نو دی سر سدی چی منبتی میراس چی اوڑو دو کزر ملو شن نماز مکہ کی صدار کی گی نماز کور کی صدار کی گی دیو نوی تابیدار پمینے والا ورکوم نیو صحابی دے مہاجر دے عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ او بل انسواری دے حضرت سعد ابن الربی رضی اللہ تعالی عنہ دوار رون شو سنہ نو دا سعد عبدالرحمن تا وی وی تا خود اما رور شوی کنه وی او او زدی مرور شم کنه وی او وی اس پا می او خبر منی وی وای وی رازا مال با دا سر غوٹ نیم کم زما چی سمر مال دی رو گرور می دا سر غوٹ نیمم او وی زما دو خزی دی راشده تا خیمه اگه وقتی دا مرگ دا مخ دا پرده نوا دا نور وجود پرده وا او دا دی لاسونو دا مخ دا دی خپو دا سر دا غوگونو دا سر دا پرده نوا دا روز تو را غلید وی رازه دا ما دو خدری وردن نکوم دی یو پکی خوخه که جستا کم خوخه ایزا با طلاق ورکم چه دتی تیر شی در تی پا نکا کوم دی ترور ولی و دا طالبانو تاویم می دی ورطاو نوی چه ورگا یو خدر دا طلاقا کوم و تا تی پا نکا کوم بیا با خلکوی چه دا یو پکی بوده و او خوخه نو نو پا دی بلی ور پایا کلا دا نمبا میموشی او خد نمام خلاس چم او پده بیور پایا کم وی نراش دی دو که یو خوخه که چستا کم خوخه زی تا دا پار تلاقوم و تب پی نکو تلی دیدت نپس دا سرور ولی با پا مخ دزمه کسو کو که یو بل سرا قسم پا خده دا صحابه دا دا رسول مبارک پا نظر والی شوی خلکو دا دا حضور پاک دا چتره لاند خلکو دا اغا خلق دی چاچه دا رسول اللہ مبارک پا مخ مبارک نظر لگی دلی خلقوی صحابه دا و صحابه دا صحابه و که چه کم کمالاتو چه پا مخ دا زمکه با داس انسان پیدا نگی دا حضور پاک دا خلین خبر و تلا و عمل دا رسول اللہ مبارک دا خلین خبر و تلا و عمل دیتا صحابی وی دا دا صحابه و مقام دی دا دا صحابه و بفورا نور ولی دا اور تس وی اپختانه وی وی یو پا صدخخ کاری او بل پا نخوڑو دا دا پختانو قانون دی یو پا صدخخ کاری او بل پا نخوڑو دا پختانو دیر اخکولی خبره که دا دا کتاب خبره دا از امون مشران وی وی دا پختانو دا دی مشرانو خبره دا کتاب ندا خو کمم تی وی ندا دا دا سی دا کن دا کتاب ندا خو کمم تقا سی دا چه بل دا تا ستو کی نو ورزی با نا بس وی خدای دیو بخا یو سالی را روان دی دو بجی دی و گرمی دی و خب تم بجلی نیشتا و گرمی پتا پتا مخا کردی دو بجی خو خلکو گر دوڑه اخلاس ای ترکاریم خلاس را روٹیم خلاس را او خوب نو بجلی نیشتا و بار رووتی او ناگانی یو سالی مخیل را آگی نو تب سبه ست باوتا که که بنا که الا کرو را روٹی خوری او سا غلب پا کار دی چی الا که دا خود دو بجی دی خزا بیودی بچی بودی دوڑه اخلاس را نا غلب پا کار چی دوا و تو که چی میرا بانی او چې ته ورته وایې ډوډۍ خورې هغه وایي اوبه خورو که نه کوم ځای کښېنم ما په دا سر کښېنه اوبه خورم څه خورې ما خورې ما خو ورته ست وکړه ستا عزت مې وکړه نو اوس موږ له کار ګورې چې اوس کور ته ورشم ښځه را پاسوم بچي را پاسوم چې را پلان کې په لاره روانو ما ورته له ډوډۍ ست وکړه خو راوګرځېده نا کور والا بند مې ته وایي چې ته خاص بې وقوف یې چې د دې وخت کې بار وځې تا ته چا وایي چې دا سړي د ستونه کوه او کی بیا تاسو کی د کم دی او ته دا اخوا کندیو اخ خدای پاک دا غلط روړ نه خو دې تر اته نو ګوره ست جدا شه دی دعوت جدا شه دی دعوت یو مسلمان ل ورکی نو دا غی قبلول سنت دی اباد علما واجب مرته وای او یو ست ست اسی د مسلمان یو سړی عزت کئ
یو قدر کئی نو داغی وی دو کسو یو دا دریاب نپوری غالو یو دی غالو دی یو کسلا ڈوڑے رالا نو دوی چی لکا غٹ سین دے پکی میانس کے کشتیم نشتا پولم نشتا نابل مرگری لیواز ورکا وی ڈوڑے خوری مطلب دا دے چی خو پول نشتا او کشتی نشتا نو زبس دا مابم کارو شی اغبم رات دواو کی رات دے خونه شی ڈوڑے لگا دا ڈوڑے خوری بس اگر دا نر بچی سر ٹوپو آگے و پڑ سو راسور شو پے یا خدا یا چی راسور شو چی پو سر دے غال را پورا پلار خورا پسی را آگے ما خو تا ستو کز دا خبرم چی دے پلار سر ٹوپ دے خورا پوری ود چی دے خورا پوری ود وی کم زی کہنا ما ماشاءاللہ کم زی کہنا دے ودی ما پدا خل کہنا دل تا کہنا چی تا تا پی بات ست کو زمونږ شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ مولانا سنجان صاحب رحمت اللہ علیہ هغه به فرمایل وی یو سړی بلته وی چې لکه تورې بس کو کښنه بس کو چې وی تورې بس کو کښنه دې ته ډزه ټیزن سات وې ما دا سي پزول خبره او کده ډوړې نه پسی شنا یاد وا او کده ډوړې نه مخ کی او تورې یاد وا ټیک دا کې یو افغانی راغې افغانیان کله تورې خوخی او کله شنه خوخی نو که افغانیان ته وی چې تورې دل په خې کم کښنه دا ټیک تبیا لیکن ہم پختانہ کو تورا بے روڑے اس کی او شنا روڑے پسی اندر تسرہ پارا یاد ہے نو یا یو بلتا بیجی توری بس کو اکا شنی بس کو ہم دا نر بچے ہو اگر یہ اول بطوری اس کو بیا با پسی روڑے او خورو نو بیا با پسی شنی اس کو نو دیتا ست ہوئی نو ست اگا دا دا میرا تر شریعت یا مسئلہ مخ کے کلا چی کسوک دعوت در کی نو قبول کا او کسوک دا تا ست در کی روڑے خورے چیس کی دا ست تے نو دلتا وردہ پی ما بس آن کڑیر اوگی شوق دیو خو ٹک تا بس وی خودے دیو بخا اللہ دا سر خشا بس نو اوہ تا سوئی اگا وہ تا ستو کو رازت دو می خد دیو در کون نیم مال دل در کون ستیو کو ٹک دا چی اگا ست زمون دا ست پشانو در لن ستو در لن خبر آوا زمون پشان کمزور نوا اور تا سوئی عبد الرحمن ابن عوف بارک اللہ فی اہلک و مالک خدا استا پک اہل کے خزو کے بچوں کے برکت پیدا کی مال کے دیم خدا برکت پیدا کا دلونی علی سوق بازار رات خایا جو تاجرم سوداگرم لشل لپیشتا بازار خایا بس بازار یہ وتا خدا کا بازار دے عبد الرحمن ابن عوف بت بازار تا او تجارت بے کو خدا والا مال ورک دولت والا خدا ورک بدر دے خزو وکلا پخپلو پیسو یا خدا وکلا حضور پاک لپا ما خوارا گئے چی پا ما خوارا گئے نو دا دی واده دا ظلمی پا دی وجود یا درست دو دا واده آغا نخی پرتیوی خلقی پیجنی که دا واده ظلمی دی دا ارچا خپل رواجی دا ارچا خپل اندازی نو دیب دا بانده دا واده دا خوشبوین آغا داغ پروتو کم خوشبوین چی خلق پا واده که استعمالی او کم رنگ چه خلق پا واده که استعمالی یو داغ پی پروتو رسول اللہ مبارک و خیارو پیشو وی دا سدی محیم عبدالرحمن دا سو شده بس اغم و تا خبر اخکارک را وی سیب خزمه کرده پان سوارو که ولیمه ده کرده وی نا وی اولیم ولو بشاتن ولیمه او که کنه یو گرد دی ولی نی یو چیلی دی ولی نی وردین یو بلا خبرم معلوم شوا چه واده که سادگی پا کارن دا حضور پاک دا صحابہ و پزلکی دا غن زیاد محبوب بل سوکو وایا اگی بوئی چی زدی زانم دا حضور پاک نا قربان کم مال دیم تی قربان کم بچی ریم تی قربان کم دوم را صحابہ و مینو او دا اگر پخلے بے طول عرص بخل لیکن صحابہ و دوم را سادگی پا وعدہ کے کڑی دا دا دوم را سادگی اکلا چی حضور پاک تیم ال ندیوی اگر تیم ال ندیوی وعدہ کی نہ تے اگر گیلہ کرے دا یا لکھا وعدہ دے اوکا ہے مونگ تا خورے ہو نوے زمون پا وطن کسی دی کہ وعدو کے اوبل ترے ہو نوے خواہ سبا پہ ملے را گئے اس دے اگر خلق والا ملی خخی کے چاہتے دے روڑے ویلی خخی دے والا زی والا نخام لکھا دا چابا وس کی گی دا چابا نکی گی دا چابا دا لسو کسو دا روڑے وس کی گی دا چابا دا شلو دا وس کی گی دا چا با دا یوی محلی کی گی دا چا با دا دوگ دا چا با خڑیر وست کی گی مثلا واقع بے رسولی نشی انسان دے او دا مڑی او خان دے دا پا بدل مکوے دا چا مڑیم خدای دا خخول ننن پاتے کرے
د چا مړی مسافرم خخ شوی دی، اگر خلق چې کفن درکه نه لگی پاغي مسلمان کفن اچول دی خخ کړي دی، دا خبرې پکې ختم دی. لیکن مړی جم دے تپوس پختنه دا بد الله د پاره کې تو په بدل نه کې خ مسلمان دغه دی خ مسلمان چې تا ته سره یو سړی خېګړه نه کوي تا ته د واده نه وای او مړی پکې وشو ته زه د خدای د پاره ورځم. ورا مو خو یو مسلمانان مسلمان هغې ته وایي چې د رسول الله مبارک د سنتو په دایره کې دننه ژوند تیر کړي، او چې ته یې مسلمان ځان ته وایې او د شیطان دایره کې ژوند تیرې، ځان ته وایې مسلمان او غیرت ځان ته ودرې، ځان ته وایې مسلمان او د اسلام خلاف پښتو ځان ته ودرې، غیرت ځان ته ودرې. ایمان دې کمزور دی، د اسلام په مقابله کې به پښتو او غیرت قطعا ځان ته نه ودرې. نو ګوره رسول الله مبارک ته یې د واده نه دی ویلي، ولیمه په کار ده د واده نه پس وی ولیمه وکړه یو ګډ دی ولی نی زما رونو دا مې د صحابه په منځ کې د ورورولۍ یو مثال دره در. نو مسلمان د مسلمان رور دی، خپل منځ کې به ورورولۍ ساتي، جنگ به یو بل سره نه کوي، یو بل به رسوا کوي نه، د یو بل غیبت به نه کوي حرام، یو بل ته به بغض نه ساتي حرام، یو بل ته پړه کې حسد نه ساتي حرام. نن سبا مسلمان مسلمان ته پړه کې دومره د بغض پن اخاو دی، مسلمان مسلمان ته په دې زړه کې دومره پن د حسد اخاو دی. او یاد وساته د عرفات میدان څومره د قیمتي میدان دی، الله دې موږ ټول تاسو هغې له بوت دی. او د حج پر ورځ د عرفات په میدان کې چې دا ټول مسلمانان را جمع شي او الله ته جاړي چغې وي، دا ټول مسلمانان چغې وي الله ته، او په یو جلا باندې سروي او کفن یې ځان نه توکړي دوه سادرونه کفن او سرتور سر او خپېب لخپې لکه د لیوانو الله ته جاړي. نو الله فرشتو ته وایي تا خو وی تاسو خو وی چې انسان مه پیدا کوه، فسادونه به کوي. وګورئ زما بندګانو ته د کومې لرې لرې علاقې نه راغلي دي، څومره د لرې لرې وطن نه راغلي دي، وګورئ که نه ما ته جاړي او ما ته چغې وي. اے فرشتو ټولې ګواهانې شي چې دا ټول د عرفات د میدان خلق مې د سیل مې وبخل. فرشتې ورته وایي الله رسوله الله پاک یا الله دیکې خو پلان کې ګناهګار، پلان کې داسې، پلان کې داسې، پلان کې داسې، پلان کې داسې. الله به فرمایي چې او او شته پکې ما ته معلوم دي، خو د دې نیکانو خلقو د مخه مې ورسره غم وبخل، دومره قیمتي. لیکن رسول الله مبارک فرمایي چې د چا په زړه کې دغه وخم مسلمان ته بغض او حسد دی په دغه میدان کې م خدای نه بخل. بغض حسد دونه خطرناک شی دی. او لیلۃ القدر چې هغه اخیری شپه ده، په اخیری رمضان په لسو کې کومه شپه ده، په هغې کې یو خاص ټیم دی چې الله پکې د هر چا دعا قبل ہے. حدیث شریف کې راځي لیکن چې د چا په زړه کې مسلمان سره بغض او حسدی اقه ټیم کې دا هغه دعا خدای پاک نه قبل ہے. ولې؟ ځکه چې الله فرمایي مسلمان د مسلمان رور دی، رور سره بغض او حسد نه ساتي. او رسول الله مبارک هم فرمایي چې مسلمانان د یو بل سره داسې ژوند تیر کړي کل جسد الواحد لکه د یو وجود په شان دی. رسول الله مبارک فرمایي لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه المسلم فوق ثلاثه ايام، یو مسلمان به بل مسلمان سره د درې ورځو نه زیات روانه نه کوي، یو مسلمان به بل سره درې ورځو نه زیات روانه نه کوي. د دینی مسالې د وجه نه زیات هم کولی شي، د دنیاوي مسلو د وجه نه درې ورځې زیات روانه به نه کوي. او دینی مسله ده، یو سړی دی ظالم دی فاسق دی مسلمان ته ضرر رسوي او ته وینه کوم سره خبرې زیات مو سره بندول شي. لیکن که داسې څه مسئله نی نو مسلمان به مسلمان سره د درې ورځو نه زیات خبرې نه بند. او نبی علیہ السلام فرمایي وای په دې دواړو کې بهترین هغه دی چې څوک مخکې سلام واچي، یو بل سره میلو شي دی السلام علیکم ورحمت الله، نا بل ورته وعلیکم السلام روغه پر راشي،
مسلمان لمسلمان سره روانه نه ده پکار، مسلمان لمسلمان سره بغض نه دی پکار، مسلمان لمسلمان ته کنزل نه دی پکار، مسلمان ل پکار دی چې مسلمان ته درور په نظر وګوري، او مسلمان سړی ل پکار چې مسلمانې ښځې ته د خور په نظر وګوري، او مسلمانې ښځې ل پکار دی چې مسلمان سړی ته د خپل لور په نظر باندې وګوري، او داسې جون یو بل سره تیر کړي لکه د ورورولۍ په شان جون. یو ځل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا رمضان پر شپو کے بار روت جی سنگ روت نہ دو صحابہ یو بل سر پہ جگڑو پہ جمعات کے نبی علیہ السلام روت اوہ اوہ خرجت لأخبركم بلیلۃ القدر وی دروتم کی تاسو تا لیلۃ القدر اوخے چی پلان کیش پہ لیلۃ القدر دا خو چې مې وکتل نو فلان کې او فلان کې یو بل سره په جګړې دا هغوی د جګړې په ما دا اثر راپرېوت چې هغه شپه رانه یېره شوه. دومره قیمتي سیز دا د حضور پاک مبارک نه یېر شو، دومره قیمتي سیز ولې د دوو مسلمانانو د جګړې د وجه. او حدیث پاک کې راځي وی چې دو مسلمانې یو بل سره روانې نو فرشتو ته الله وی صبر وکړې مور دې رحمت پې مور وې تر سوچ یو بل سر روغ نہیں کرے کہ تر احمد زما ولی یو نسے. نن سبا پا گوان کی مسلمان مسلمان سر روان، پا کور کی دا مسلمان خوزا کی رور درور سر روان، زوم دا سخر سر و سخر دا زوم سر، دا ترزوی دا ترزوی سر، دا ماما یعنی پرشتو کی روان. او سلی رحیمی خوری روچت شیده پا دی ہم گوری زان پوئے کے کله چې الله پاک مخلوق پیدا کړل دا صله رحیم ورلا او الله پسې کلک اون خطا الله وتی مه مه دا سکه الله وتو فرمایل وی خی او خبره د تکوما وی چې ستاسو خیال ساتی ځان ته به یو ځای کوم او چې ستاسو خیال نه ساتی ځان نه به شو کوم لرقوم به ده ځان. نو صله رحیمی رشته یو بل سره پالل، صلہ رحمی رشتہ یو بل سر پالل، چی سوک رشتہ یو بل سر پالی صلہ رحمی کی اللہ وی زانتا بے نیز دیکھوں، او چی سوک رشتہ یو بل سر نپالی او صلہ رحمی نکی اللہ وی زانتا بے لرکوں. نن سبا پرشتو کسو نروانی دی پا معمولی معمولی خبر یو بل سر روانی او داولی یو ویزیم او بل ویزیم پا لگا پوٹینے خبرہ خو که لگا غندی پا انگولی که دا خزن مال گا زیادت شوا نو خر سر امروانی یو بیس خواقی سر امروان دوست خبره دا معمولی غندی دا خزن غلطی شوا لکه تا خو خز خواهون یه کلا با کور که روان رازی کلا با روغ رازی کلا جنگ او چکا جگڑا نو دی خواقی تا پاکی ساجت تی اس خر تا ساجت تی چای پاکی را چه دا کبر دے کبر کبر بنا کو خا من مسلمانان یو من باجزی کو من با کبر نہ کو پ کبر اللہ خپ کیگی. او نبی علیہ السلام فرمائی حدیث قدسی دے کہ چا کبرو کو ذلیل بے کم اور رسوا بے کم کبر نہ دے خپ رشتہ کی با روانی دی پا گوان کے روانی مسلمان دا مسلمان سر روان، مسلمان دا مسلمان سر بغض، مسلمان مسلمان سر حسد دا یولوی غم. او دا بیا زمون پا دی معاشرہ کے دیر زیاد دے بالخصوص دا پختنوں پا معاشرہ کے دارے زیاد پنجاب کشتا خو کم حلتا دا لالج جگڑا دا پنجاب کی جنگ شتا او دا زمکے دا لالج جگڑا شتا، پسن کی جنگ شتا او دا زمکے دا لالج پسر جگڑا شتا، دا مٹی دی پسر جگڑا شتا، دا منگ پختنوں کے مفتو کے بغض حاصل نبری دا زمکے کاتا چاہ سرائی نہ برے لالچ جگڑا چاہ سرئی نہ برے دا پولی پٹی جگڑی نہ برے دا مٹی دے جگڑی او اسے مفتو کی بغض او حسد. یو دیکھے میں یو پنجابی نا تپوسو کہ یو سڑی سر میں کارو پا پینڈے کے نو آغا ماتا چکا میں پتا خولے وزا پا آغا پتا لارم یو نا دکاندار نا تپوس کوا بل نا چارا تنو زین خوا ستلشم یو نا بل نا بل نا بس قسم دو کچی واپس زم بیا میدا سو کتل یو پختونو دا ڈوڑو دکانا یار اور کے میدان تا پوسو کا اسے ملا درا لے دکا میدان دا مارا دوست پا خام خاجہ دا ملما میز مچ راشی ڈوڑے بے پکاری نو خلق دا تنور والا نہ اڑی اگر تنور والا نہ میتا پوسو میں لگا دل تک پلان کے کم ودا مخام خوسی پٹا کے راتا ہوئے ودا گئے پوڑے دو مخام خوسی
یا خدای مې ما خدای دی پاولو سره خوا کې دغه دکاندار نه تپوس وکړ اغه نه مې وکړ اغه نه مې وکړ دغه نه مې وکړ دغه مې ماته دا کوسه خولې وا هغه خندل وی پنجابی څوک چاته نه خې مې دا ول وی څه پته لګي چې دا څوک دشمن نه راغلی دا څوک مخالف نه راغلی دا څوک ضرری نه راغلی نو چې پیجنې بیا خې او چې پیجنې نه نو کور نه خې مې دې ته اوس مونږ وای زه پښتون یم آی پښتونا ته پښتون دی دا او ما وته خاندل مې لکه تم پښتون وزر دی راته او خو هغه خاندل وی خو لکه خمیره سره وکړل نو توس ماته دا پیغور راکې نو بیا غلا چې ورخته ما امیر اکوس کړ دې موبایل زمانہ غنه کې نه و نو مې لکه دا چې ماته دا ټول مې پیجنې وې دره سودا کوم غنه پیر وړ مغنه دا کوم دا ټول مې پیجنې وې واقعي پنجاب کې دا صفت ته چې څو سړی پیجنې نه او تاسو دې وکړي چې پلان کې کم زیات دی مېلمه چې پیجنې نه نه خیو دا مې پښتون نه چې تاسو کې هغه پلان کې کور کم زیات دی نو لاول خو به دا داسې صفتونه وکړي کنه چې لمن به ولوچته کې او دا ټک په دروازه به دته کې نه هغه پلان کې دا پلان کې زوی هغه چې دا چلې کړې دی هغه خورې دا چل کړې دی هرورې دا خبې د تلاول سپاره کی نه دا هغې نه پس بیرته کول وخې دا صفت په مونږ کې مصیبت دی مسلمان د الله د وینا مطابق د مسلمان رور دے اللہ و انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم او کد دو مسلمانان و مینس کی جگڑ رال جوڑا ولو کا واتقوا اللہ خودے نو یرے گے مسلمان دی مسلمان تا ضرور پا نظر گوری دا خودے لحاظو کے اللہ وی زمانو یرے گے کہ رحم دبان دے وکم زمارونا دے خبر مقصد سا دے دے الیکشن رو دے را روانے دے او اکثر د دې الیکشن په وجا په کور کې په غون کې پرشتو کې دشمنی جوړی چې دا څومره دشمنی زمونږ په دې وطن کې جوړی دي دا د رشتو د وجې دا لوی غم او بیا په دې فیسبوک باندې او په دې سوشل میډیا باندې چې کومې کنزلې شروع دي یو پسې کنزل او بل پسې کنزل ښه کنزل یو بل یو د یو لیډر ته کنزل بل لیډر ته کنزل یو تسپکا بل تسپکا یو سره روانه بل سره روانه دا یو غم جوړ دی یو خبره ده تکو دا ذهن کې واچو یو خبره ده تکو ما قسم په خوده دا لیډران چې دا ته ولا په سر جګړې کې دا لیډران چې دا ته ولا خیرت خرابې ځان لاغه د پاره د غلیډر چې ته داغه د پاره ټوپک رالی د غلیډر چې داغه د پاره تخپل خیر خرابې د پیغمبر دشمنی کې دا لیډران چې التمیس تکینی بیا یو بل سره خندا خوندې کوي او تا پورې خاندي دا تا پورې بیا خاندي بیا وایي دا مله سخرې دي پرېږده په خر بار وړه او خوشې کوه پرېږده چې هلته سری بیا ځان نه پیدا کوي دی مونږ ته بیا خره وایي دی مونږ ته بیا خره وایي خره په خر بار وړه او چې بار دې پخې وړه او دې خستړې شو بس سهرا ته سره ډیران ته بډیران به سري ځان به پیدا کوي څه دله درکوي دا لیډران خدای ته وګورې څه درکوي جنت ته هم بوځي هم پکې شته خراب هر څوک زره ته سیاسي خبره دلته دی وکې نه کوم جمعه ده او هر قسمه خلک پکې ناستې دلته سیاسي خبره نه کوم خو دا ده چې څوک به یو پاټې کی څوک به بل کی څوک به بل کی دا هر چا خپلې پاټې دي په دې جمعه کې تاسو ما سره ناستې ټول خو یو پاټې کې نه څوک یو کې څوک بل کې څوک بل کې څوک بل کې نو دا پاټو دا پاره مهرباني وکې یو بل سره جنگ مکوې جګړې مکوې د یو بل خزه مکنځه د یو بل مور مکنځه د یو بل لیډر مکنځه ځان نه خوده ولې خپه کوې قسم دې کا خیرت کې دا خلک بیا پکار شي دار نه پکاري نو دا مهرباني وکي جنگ جګړې مکه دار چا خپل سوچ ته دار چا خپل نظریه مونږ ستړي شو دي خلکو تړم ستړي شو منل نشتا پدې غوږ وباسي او پدې و وباسي ووري پدې بلې وباسي منل نشتا ډېر پکې الحمدلله ملم کوي ډېر پکې مدلم کوي او ډېر پکې نام کوي بس زمون خدا کا مقصد چې دین خبر خلکو ته کو نو دا درخواست دا مهرباني دا چې د اوټونو د پاره او د سیاسي مشرانو د پاره یو بل سره دشمنه مکوي یو بل سره جګړه مکوي خپل رب مخه پکوي خپل خدای مخه پکوي خپل اسلام نموزه د خپل ایمان نموزه
یو قاعده ده د مؤمن او د بغض. رسول الله مبارک فرمای الحب فی الله والبغض فی الله، من احب لله فقد استکمل ایمانه، د خدای د پاره مینا کوا بس، دا یو خبره ده. مینا چې کې ده چا د پاره کوا؟ الله د پاره. بغض چې کې ده چا د پاره کوا؟ الله د پاره. دا د خدای دشمن دی د ما سره بغض دی، دا د رسول دشمن دی د ما سره بغض دی، دا د ګری دشمن دی، دا د پټکی دشمن دی، دا د مدرسې دشمن دی، دا د اسلام دشمن دی، دا د ما د پیغمبر مبارک دشمن دی، دا د هغه د ناموس دشمن دی، یاره د ما سره بغض دی. بس خبره ختمه شوه. نه، دا نیک دی، دا صالح دی، دا دیندار دی، دا منځګزار دی، دا ذاکر دی، دا صالح دی، د ما سره د خدای دپاره مینه ده. نو مینه خدای دپاره کوي، بغض د خدای دپاره کوي. الیکشن په ښه ماحول کې وکړئ، ښه په جګړو کې مه کوئ، په جنګ کې مه کوئ. د دنیا خلک د دې لیډرانو د لاسه یو بل سره په دښمنو پراته دي، بیا نه پکاري. د دنیا خلک د دې لیډرانو د لاسه د ځمکو تل کې پراته دي. بس خدای شته که یو دیګه بوله بیا لیږي، خدای شته که هغه د جمعې او د سیر د درېمې او که دغه خیرات هم ورپسې کوي، بس بیا ختمې دا خبره. او زمونږ دا جګړې جوړې په فیسبوک، دا کنزل جوړ دی، دا یو کنزل او بل کنزل او بل کنزل او بل کنزل او بل کنزل، دا څه کوي؟ په کوم طرف روان یې؟ بهر کې نور خلق به زما بیان چې څوک اوري په دې کیسټ په موبایل، او چې دا کوم راته مخامخ زما تاسو رونه یې، زه خو به تاسو ته هغه خبره کوم چې ځان لې خواهم، هغه خبره به کوم چې خپلو بچو لې خواهم. نو تاسو ته هم وایم که زما دا بیان کوم مسلمان ته رسیږي، زما کیسټ اوري، زما بیان اوري، هر څوک چې دی هغې ټولو ته زما دا درخواست دی چې مهرباني به کوې په سیاست کې چې هر چا سره یې، بس هغه اوس درته ځکه نه وایم چې دلته کې مختلف سیاس خیال والا خلک دی، نو نامناسبه ده چې دا بیان درته وکړم. هغه بیانونه هم زما شته، که هغه اورېدل غواړې نو په دې شیدونو شته، هغه بیا واورې. خو دا راته دلته ټولو ملګرو ته زه دا درخواست کوم چې زما آواز اورې، چې په دې الیکشن کې راتلو 25 تاریخه پورې چې دا څومره ورځې پاتې دي، نو دا به مهرباني کوي یو بل سره به د لیډر او د اوټ په سر جنگ نه کوي، ښه انشاءالله روانه به نه کوي. بس چا چې جنډه ده چا په کور لګولې ده، اتي کوزاوا مه چورېږه، کوزه که ګني به زما دشمن شوې. او دا دې ولې لګولې ده؟ دا زما دشمن شوې، دا به نه کوي بالکل. او تا ولې داسې کوي؟ او تا ولې داسې کوي؟ هر څوک خپل کور کې اوسي، خپله روټۍ خوري، هر سړی د خپل پلار زوی دی. نو ولې یو سړی د خپل ځان ستاسو غلام خو نه دی؟ نو جنگ به نه کوي. او بیا د اوټونو پر روز باندې که اوټ لځې تاسو، نو بس هغې کې به هم جنگ نه کوي، جګړې به نه کوي، یو بل سره به هېڅ قسم اختلاف نه کوي. بس حکومت چې په کومه طریقه تاله د اوټ دا ټولو کوم حق درکړی دی، په هغه طریقه دې خپل اوټ واچو. اوټ نه ستا لیډر هم نه خبرېږي، یو خدای ته خبرېږي، لیډر ته نه خبرېږي. نو بنیادی خبره زما د دې ټول تقریر خلاصه دا ده، تاسو مې رونه یې ځکه درته وایم، د دې محلي خلک دي که د کلي خلک دي او که د بار میلمانه دي او که په دې کیسټ کې زما دا خبره په موبایل کې څوک اوري، ټولو ته دا درخواست دی چې ورورولي به دا نن نفس یو بل سره کوي، ها، او دا فیسبوک او انټرنیټ باندې یو بل سره کنزل به نه کوي. که یو څوک د خپل لیډر صفت کوي، کوي دې پتا ولې بد لګي؟ که څوک د خپل لیډر صفت کوي، نو کوي دې کنار سړی د خپل مشر صفت کوي، نو پتا ولې بد لګي؟ تور پسې کنزل کوي.